آیا سلسلې پیژنئ؟ سلام د کانکور ریاضي خپرونې ته ښه راغلاست. په دې درس کې د سلسلو یا قسمي مجموعې په اړه کلیدي ټکي درته لرم تر څو تاسو د کانکور ازموینې ته چمتو کړم. هیله ده چې دا درس تاسو ته ګټور تمام شي تر څو مو د بریالیتوب هیلې ته ورسوي. که په عمومي بڼه د یو ترادف د n حدونو د جمع حاصل د A1 جمع A2 جمع A3 تر AN پورې په شکل ولیکو، کولی شو چې دا د جمع حاصل په ډیر ساده او غوره شکل سره وڅېړو چې په دې طریقه کې د سیګما له سمبول څخه کار اخیستل کیږي چې قسمي مجموعه له I مساوي 1 نه تر n پورې AI ده چې په دې ځای کې AI عمومي حد، I انډکس یو یې ښکتنی او n یې پورتنی سرحد دی. د طبیعي عددونو قسمي مجموعه د دې فورمول نه په لاس راځي. که د ټولو طبیعي عددونو مجموعه له 1 نه تر n پورې محاسبه کړئ، دا بسنه کوي چې n له n جمع 1 سره ضرب کړئ او بیا یې پر 2 وویشئ. د جفتو عددونو د قسمي مجموعې د محاسبې لپاره دا بسنه کوي چې جفت عددونه n په n جمع 1 کې ضرب کړئ. د تاقو عددونو د قسمي مجموعې د محاسبې لپاره د تاقو عددونو شمیر یعنی n مربع کړئ. ډیر ښه. اوس هم د همدې موضوع اړوند کانکوري پوښتنې حلوو. د مجموعه د I مساوي 1 نه تر 4 1 پر I قسمي مجموعه مساوي ده ل. 4 جزونه راکړل شوي د قسمي مجموعې د حل لپاره یې د I پر ځای له 1 نه تر 4 پورې قیمت وضع کوو. یعنی د I پر ځای باندې لومړی 1 وضع کوو، 1 پر 1 1 جمع، بیا 2 وضع کوو، 1 پر 2 جمع، 1 پر 3 جمع، 1 پر 4. نو 4 جز سم ځواب دی. اوس هم یوه بله پوښتنه درته حلوم. د A1 جمع A2 جمع A3 جمع په دوام د نورو حدونو لپاره د لاندې جزونو څخه کوم یو سم دی؟ څنګه چې په A1 جمع A2 جمع A3 جمع په دوام سره سلسله کې آخر حد معلوم نه دی او تر لای تناهی پورې دوام لري، نو سلسله یې لیکو. دارنګه لیکو چې A1 جمع A2 جمع A3 جمع همدارنګه په دوام سره دا مساوي کېږي ل مجموعه د I مساوي 1 نه تر لای تناهی د AI سره. نو لومړی جز سم ځواب دی. اوس یوه بله پوښتنه ګورو. د مجموعه د T مساوي 1 نه تر 15 T حاصل مساوي دی ل. د دې پوښتنې د حل لپاره د طبیعي عددونو د قسمي مجموعې د فورمول څخه کار اخلو. یعنی مجموعه د K مساوي 1 نه تر n K مساوي کېږي n ضرب n جمع 1 پر 2. په دې پوښتنه کې n مساوي 15 دی، نو په دې شکل سره محاسبه کېږي چې n مساوي 15 دی. د n پر ځای باندې 15 لیکو، 15 ضرب د 15 جمع 1 پر 2 دا مساوي کېږي 10 ضرب د 1 دا مساوي کېږي له 1810 سره. نو دویم جز سم ځواب دی. اوس هم د سیګما خاصیتونه زده کوو. د سیګما خاصیتونه: سیګما د K مساوي 1 نه تر n د C مساوي کېږي n ضرب د C سره 2. سیګما یا قسمي مجموعه د K مساوي P نه تر n د C مساوي کېږي n منفي P جمع 1 ضرب د C سره 3. سیګما K مساوي 1 نه تر n C ضرب AK مساوي کېږي C ضرب د سیګما د K مساوي 1 نه تر n AK. 4. سیګما د K مساوي 1 نه تر n AK مثبت منفي BK مساوي کېږي. د هر عدد جدا جدا سیګما نیسو. سیګما د K مساوي 1 نه تر n AK مثبت منفي سیګما د K مساوي 1 نه تر n د BK. سیګما د K مساوي P نه تر n د AK مساوي کېږي سیګما د K مساوي P مثبت منفي R نه تر n مثبت منفي R د AK منفي مثبت R سره. ښه، د کانکور خپرونې قدرمنو لیدونکو، اوس هم راځو او د سیګما د خاصیتونو اړوند کانکوري پوښتنې حلوو. د مجموعه د T مساوي 1 نه تر 20 د 2 حاصل مساوي دی ل. د لومړي خاصیت څخه پوهیږو که د سیګما لاندې عدد ثابت وي نو حاصل یې داسې راځي چې 20 ضرب د 2 د مساوي کېږي له 40 سره چې دویم جز سم ځواب دی. اوس هم یوه بله کانکوري پوښتنه یو ځای حلوو.
د مجموع د ټي مساوي 3 نه تر 55 کې حاصل مساوي دی ل. د سیګما د دویم خاصیت څخه ګټه اخلو نو لرو چې مجموع د ټي مساوي 3 نه تر 55 د کې عدد مساوي کیږي ل 55 منفي 3 جمع 1 ضرب د کې چې دا مساوي کیږي له 350 کې سره. نو دریم جز سم ځواب دی. زه یوه بله پوښتنه حلوو. د مجموع د n مساوي منفي 3 نه تر 15 پورې د 3n جمع 4 حاصل مساوي دی ل. څنګه چې وینئ د سیګما انډیکس له 1 څخه نه دی پیل شوی نو له 5م خاصیت څخه ګټه اخلو. لومړی انډیکس 1 جوړوو او بیا له هغو خاصیتونو چې لوستي مو دي ګټه اخلو. مجموع د n مساوي منفي 3 جمع 4 نه تر 15 جمع 4 پورې 3 ضرب د n منفي 4 جمع 4 مساوي کیږي. مجموع د n مساوي 1 نه تر 19 د 3n منفي 12 جمع 4 مساوي کیږي. مجموع د n مساوي 1 نه تر 19 3n منفي 8 سره اوس د 4م خاصیت نه ګټه اخلو او د هر حد بیل بیل سیګما نیسو چې دا مساوي کیږي سیګما د n مساوي 1 نه تر 19 3n جمع سیګما د n مساوي 1 نه تر 19 منفي 8. اوس د دریم خاصیت نه په ګټه اخیستنې ثابت عددونه د سیګما نه د باندې لیکو چې دا مساوي کیږي 3 ضرب د سیګما د n مساوي 1 نه تر 19 ضرب د n منفي سیګما د n مساوي 1 نه تر 19 د 8 مساوي کیږي له 3 ضرب د 19 ضرب د 0 پر 2 منفي 8 ضرب د 19 دا مساوي کیږي 418 سره. نو 4م جز سم ځواب دی. ګرانو زده کوونکو اوس په دې برخه کې د هندسي لای تناهي سلسلو فورمول ولو. نو راځئ چې یو ځای وګورو. که چیرې په یوه هندسي سلسله کې قیمت مطلقه د کیو لوی او مساوي له 1 نه وي او د حدونو شمیر یې معلوم نه وي د متباعد سلسلې په نامه یادیږي او د بې نهایت حدونو مجموعه یې له بې نهایت سره مساوي ده. همدارنګه که چیرې په یوه هندسي سلسله کې قیمت مطلقه د کیو کوچنی له 1 وي د هندسي متقارب سلسلې په نامه یادیږي او د دې فورمول په واسطه په لاس راځي. اوس هم د همدې موضوع اړوند کانکوري پوښتنه حلوو. که په یو هندسي متقاربه سلسله کې ګډ نسبت r وي د لاندې رابطو څخه کوم یو سم دی؟ ښه ګرانو زده کوونکو ګډ نسبت د معارف په کتاب کې په کیو او د کانکور په پوښتنو کې هم په کیو هم په r سره ښودل شوی دی. نو یو هندسي سلسله هغه وخت متقاربه ده چې د ګډ نسبت مطلقه قیمت یې کوچنی له 1 وي. نو 4م جز سم دی. اوس یوه بله کانکوري پوښتنه حلوو. د 15 جمع 15 جمع 615 جمع په دوام سره جمع حاصل عبارت دی له. دا د یو هندسي سلسلې مجموع راښیي. نو لومړی یې ګډ نسبت په لاس راوړو. نو کیو مساوي کیږي له دویم حد 25 پر لومړي حد 15 چې له دې ځای نه دا مساوي کیږي له 15 سره او دا لوی دی له 1 نه. په نتیجه کې اس لای تناهي مساوي کیږي له لای تناهي سره. لکه څنګه چې یو هندسي متباعده سلسله ده نو د بې نهایت حد مجموعه له بې نهایت سره مساوي ده. اوس هم یوه بله پوښتنه درته حلوم. د 1 جمع 1 پر 3 جمع 1 پر 9 جمع په دوام سره مجموعه عبارت ده له. دا هم د یو هندسي سلسلې مجموعه ده. بیا هم په لومړي قدم کې ګډ نسبت یې په لاس راوړو. کیو مساوي کیږي 1 پر 3 پر 1 دا مساوي کیږي 1 پر 3 او 1 پر 3 کوچنی دی له 1 څخه. څنګه چې د ګډ نسبت مطلقه قیمت یې له 1 څخه کوچنی دی نو دا یوه هندسي متقاربه سلسله ده. نو لرو چې اس لای تناهي مساوي کیږي a پر 1 منفي کیو. اس لای تناهي مساوي کیږي 1 پر 1 منفي کیو پر ځای باندې 1 پر 3 لیکو. دا مساوي کیږي 1 پر 2 پر 3 دا مساوي دی له 3 پر 2 سره. نو دویم جز سم ځواب دی. ګرانو زده کوونکو دا خپرونه په همدې ځای پای ته رسیږي. هیله ده چې درس به مو ښه زده کړی وي. تر څو د کانکور پوښتنو په حل کې له تاسو سره مرسته وکړي. درسونه مو تکرار کړئ. الله مو مل شه.